Şöyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. De Pashtunkhwa vatan de diri gayreti o gariyalı khavri delta de tarihi kese gara palaman ki de seriyo jimanda par gara da sani Kemal Khan korte nijde de Pashtana kam de diri udrano çabarunu udrano spinjiru د مختلفو پارټیو سیاسي مشرانو دوستانو غړو او د پښتونخوا ملي اون پارټي کارکونانو تر ټولو د مخه خو زه له ځان له خوا د پارټي د ټولو مرکزي رهبري د خوا د ټولو همدردانو د خوا د ضلع شیراني دلته د مشت اولسونو مرانی هریپال او بابر ډیرو درنو عزیزانو د زړه له کومې شکریا ادا کوم چې تاسو زموږ د دې ملي شهید جنازې ته ډیر لوی رنګ ورکړ ډیر درنښت مې ورکړ بیا مې د دوی پاتیې ته او بیا اوس کوم احتجاجی تحریک مرشله ولی دی پا آغی کی پا کم گن تعداد چه تاسی مشران سپنجری علماء راغلی است مشتی می قدر را کردی دی مشتی می عزت را کردی دی اللہ رب العالمین دی تاسی تا قدر در کی خدای دی زمر دننگ دا شملی نبی عزت کی عزیزانو ملگر خوش شکر دی پشتنخواه ملیان پارٹی فکر بیانول ګران کار نه دی تفصیل مرګونو خبرې وکړې زه به لږ لږ به راوګرځم که ځینې خبرې له ما پاتې شوې بیا مې وکړو عزیزانو تاسو ټول پښتانه خلک یاست دا په ایمانداري ومنئ چې موږ په دې ناپوهۍ نه یو اخته چې بس موږ عالمان خلک یو او تاسو خدای مکه په هیڅ نه پوهیږئ موږ وای الف تی وای الف موږ وای ب تی وای ب داسې نه ده عزیزانو موږ تاسو ټول ډیر درانه عزتمند غیرتمند خلک بولو په یوه سړي کار نه جوړیږي پښتانه وایي وایي د یوه سپاره دوړه نه ولاړیږي د کام ناتار په کام راګرځي موږ راغلي یو دیل نه راغلی خدای مکه چې موږ په دې ناپوهۍ اخته یو چې موږ عالمان یو بس چې موږ وویل هغه ومنئ یا عزیزانو تاسو ته خواست کوو د ورور رنګ یې درته کوو د یو پښتانه رنګ یې درته کوو د یو مسلمان رنګ یې درته کوو راغلی یاست وخت مو ضایع کړی دی موږ ته مې احترام راکړی دی په تی د خدای هم پسې په تی د قرآن هم پسې زموږ خبرې د زړه په غوږو واورو که چا پښتانه عالمي دین ته چا پښتانه مشر ته چا یو تبلیغي ته چا یو بل انسان ته زموږ په خبرو کې داسې یو خبره ښکاره سي چې هغه د خدای پاک د قرآن او د نبي صلی الله علیه وسلم د لارې مخالف وي موږ پر ته یې حق لرو موږ پر ته یې حق لرو راته ووایاست پټه خوله مه راته کښېنئ راته ووایاست بیا مې درسره وعده ده لا اله الا الله محمد رسول الله په ژوند ولا کو کچیر چا پښتانه ته دا تیر مجلسونو ملګرو وکړل تکرونه وکړل دا سی یو خبره ښکاره سی چې دا د پښتو د چوکاټ وتلې ده پښتانه خلک یاست داسې خبرې مه کوئ هم عجزان موږ ته ورونه یو موږ ته راوښه یاست که زموږ د خبرې نیمګړه ده تیر را پرکه یوه خبره موږ د تاسو سره نه مونږ د هغې معافي غواړو که داسې یو پښتون یې چې په اخلاص یې دا خیال وي چې کاکا لیونی شوي یاست پښتانه خو ډېر آباد دي پښتانه خو ډېر په عزت دي پښتانه خو د روزۍ خاوندان دي پر پښتانه خو هېڅ بده نه ده راغلې د دې خبرې ما سوه موږ هره خبره د تاسو سره منو
مش راغلی یو اجزام به غرض نه یو راغلی نن خو احتجاجی جلسه ده به غرض د الله تعالی ډیر لوی پیغمبران هم شاکر دي تللي انسان چې یو ځای ځي غرض به خامخا لري یا به مسافر وي شپه به پر راغلی مسجد کې به ناستې مړۍ به غواړي یا به چا ضرور په مخه کړی د تاسو به کومک غواړي یا به لار جوړه کوي پوښتنه به غواړي بې غرضه صرف الله پاک دی زموږ غرض سیاسي هم دی انساني هم دی پښتني هم دی موږ ته الله پاک دا څوب راچولی دی او انشاءالله دا صحیح دی چې زموږ د دې کام عزت او خدای مکه بې عزتي سره شریکه ده او بیا زموږ د دې کام عزت او خدای مکه بې عزتي د دې خپل ټاټوبي د مځکې سره شریکه ده کدام زکه د خپلو بچیانو په واک اختیار کې وه او دلته پښتانه د دوبۍ د مزدورۍ د خوارۍ راګرځېدلي وو د لې د کور په څنګ کې روزګار وو دا به خوندور ژوند دي د دغه دپاره موږ له زمانو ګرځېدو او لکه بچیانو چې هم وویل کشران هم وویل دغه خبره پر هغو ښامارانو بده لګېږي چې زموږ پر استادانو ناست هغه وایي چې کوي خو ما دې سره اخته کړي دي هغه دې سره وژني سهار ماښام پر یوه کونډه موږ سره بې حسابه سره وژلي دي پر یو فوټ مځکه پر یو کړ مځکه موږ ټوپک په دره واخلو بده ورځ مې جوړه کړې د کاله چې موږ ډېره بې عزمي معاف کمزوري وکړو د کاله زموږ دا پیاوړی کام 2000 کسه موږ سره وژنو 2000 خلک بیخي ډېر خلک دي 2000 خلک چې موږ د هرې بلا په خوله کې ورکو ا بلا به زموږ مخ واړی موږ د کور د بدوی نه یو خلاص عزیزانو راغلی یو د تی څه دا غواړو زموږ سره عقل شریک کړئ زموږ سره پوه شریک کړئ زموږ سره غیرت شریک کړئ که زموږ خبره نیمګړې د تی راپرکه کې د غیرت مالګه کمه د تی ور واچوه کې یو ځای بې پښتو دی غته تی باکښېږده خو عزیزه زموږ رهبری وکړه زموږ رهنمایي وکړه سعید خدای وبخشي ان شاء الله بخښلی دی زموږ کور ته راغلی یو پیښ وه رحیم صاحب ورسره و دوه درې ملګري نور شاید زیارتوال به هم ورسره و ویل یې ول صاحب سر مو در مورچه لږ لوړ کړی دی دلته یو پیښه سوې وه نورې کیسې نه وې ول صاحب سر مې در مورچه لوړ کړی دی احتیاط غواړي ما ور سړی څه وکړو وایي خو به چې د ما سره بد دي د ما سره څوک ظلم کوي د هغې بعد عزیزانو واقعي لږ وخت بعد پر پارټۍ یو ډېره زورور حمله روانه شوه په هغه کې د جهاز او د ټینک ماسې وه د دنیا هره وسله ګار شوه او چې سرجامه یې کې پورته کښته درسل به الله شهیدان ولاړو په ګولۍ شوې موږ دا خبره کته نه ده کړې موږ پښتانه یو موږ مسلمانان یو قرآن کریم علما ناست دي قرآن کریم وایي و خپل پیروکار ته چې کوم خدای قرآن کریم مني و هغه ته الله پاک حکم ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم تعاونوا على البر وتقوى ولا تعاونوا على الاسم والعدوان ويتاسي يوم دبل سر يوم دبل سر كومك وكي ده خير وتقوى بكارك ولا تعاونوا او كومك مكو يوم دبل سر على الاسم والعدوان ده غنا او بدي بكارك مش تيري خبر راوري ده کدا د خیر ده د پښتانه موږ اتفاق غواړو د پښتانه یووالی غواړو د پښتانه دا وطن سره راټولول غواړو لکه رضا احمد وویل ملګرو تقسیم دي په یوه کور کې راوستل غواړو او په دې کې چې الله پاک کوم نعمتونه پیدا کړي دي پر هغې باندې د پښتون ولس واک اختیار جوړو موږ ګرد ورک یو د
دلته چې په خیر کوټې ښکار کیږي په سواد کې یا په خټکو کې یا په مردان کې یا په مرانی علاقه کې دا موږ په دې دوه منګولي د بل په چوپړ ګټلې دي دا موږ دا دوه منګولي خرڅ کړې دي کور مې پرېښی دي خور مې پرېښی ده لور مې پرېښی ده ځوانه ښځه مې پرېښی ده لکه د هوا مرغان په رزق چې الوزو بیا په درې کاله کې یو وار راځو د بچیانو په خوله کې سدانی اچو بیا د خدای په امان سلام علیکم دا الله پاک دا زموږ قسمت نه دی قسمت امولي صاحب ناست دی قسمت په عربي ژبه برخه ته وایي الله پاک چې قومونو ته وطنونه ورکول الله غیرتي دی پښتون افغاني غیرتمن بللی دی و پښتانه ته یې تر ټولو غني وطن ورکړی دی موږ دوبۍ نه په څه شپې ځو دوبۍ څه پټرول پیدا کړل تر دې پټرول د مخه سمساره به یې ونیوله ټلیفونونه به یې یو بل زده کول چې تعال شیخه تعال سمساره مې نیولې ده غرمه زما مېلمه یې پر یوه سمساره به سره مېلمانه وخوارم الله پاک رحم وکړي تېرې پیدا کړه خو دی تر موږ په دې بختور وو چې دی د خپلو تیرو مالک بیا لو ما ناش دی په سوره رحمان کې الله پاک انسان ته خپل نعمتونه بیانوي فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان چې دا کوم نعمتونه الله پاک په سوره رحمان کې بیانوي دا ټول په پښتونخوا وطن کې شته کجوری بیانوي انار بیانوي زیتون بیانوي دریابونه بیانوي اوبه بیانوي سره زر بیانوي سپین زر بیانوي چې تی بیانوي هغه په دې وطن کې شته چې موږ یې واکمن شو موږ یې د اختیار خاوندان شو او ورځ به راځي که خدا کول انشاءالله که مړونو یو لاس وله ورکئ د ولس زور د خدای زور دی که مړونو یار ولس لاس وله ورکئ پر دې نعمتونو به اختیار ستایي که زه مړ وم که ژوندی وم یاد ساته عرب به دلته مزدوري له تاله راځي پرنګی به مزدوري له تاله راځي انګریز به مزدوري له تاله راځي فرانسیسی به مزدوري له تاله راځي ځکه هغه قوتونه چې دا ویښ خلک راپاسوي بعد د لیوه د خولې چې هر کاږي دی خشمیږي دی به که هغه خلک بدین څه به کوي نو عاجزانو موږ به یو کار کوو موږ مسلمانان یو موږ پښتانه یو ظلم به نه کوو د بل ځکه نیول د بل پیسې خوړل په تجارت کې دوکه کول پلانا کول یا کمزوری بلل یا یتیم بلل یا خوار بلل دا ظلم دی دا به نه کوو او خپل حق بل ته پرېښوول دا بې غیرتي ده دا به هم نه کوو یعنی ظلم به په دې نه کوو چې دا روا ده خپل حق به په دې نه پرېږدو چې زموږ حق دی پر حق سر یې ښوول دسه حکم دی د پیغمبرانو سرونه موږ نه غواړو سرونه خدای ورځ لرې ده نه کوو جنګونه نه کوو لیکن یوه خبره مهش په ډاګه وکړو پاکه یې وکړو پاکستان موږ ملک دی خو زمونږ یې په چپه شله تللی دی الله پاک قرآن کریم کې وایي اعدلوا هو اقرب للتقوى تاسې عدل وکړئ تاسې به تقوا ته نږدې شئ په بیعدلي کې د پلار فرض یې یو پلار دی څلورې زامن دی د دې زامنو سره انصاف نه کوي که سم تربیت ورکړی و ښکنځل به نه وکړي که نه ورکړی دا خپل هم ځله وهي پر پلار هم کاڼې خلاصوي د ده ځان د ښځې سره د نکاح ښځه د نکاح ښځه چې د دې سره انصاف نه وکړي پر ژوند ولکه خوند به اخلي پاکستان ماما پاکستان په انصاف به انصافي چلوي بیا وایي زه یې جوړوم او ښځې به ورسه به یې جوړ کړي په بې انصافي ملکونه نه چلیږي په بې انصافي کور نه چلیږي په بې انصافي کلی نه چلیږي په بې انصافي واده نه چلیږي موږ وایو چې پاکستان راشئ په انصاف یې وچلو د دنیا په کوم کتاب کې راغلی دي چې د پنجابي به صوبه یي د سندي به صوبه یي نوم به یې ګورنر وي د بلوڅ به صوبه یي نوم به یې ګورنر وي او د پښتانه موږ ته آیات راوښیاست
یا مشتی دغه راوشه چې تی رنده درګه یاست تی خدای مکه الله پاک شړې یاست دربار مشتی راوشه یاست ولې به پښتانه په یو صبح کې نه یي موږ په دې صبح کې یو د بلوڅ سره موږ جګړه نه کوو عزیزانو په پښتانه وایو هوښیار ته اشاره کوه زه خبره درته کوم سوچ پر وکړئ دا اوس دا حکومت دا دا دوه نمبر حکومت جان صاحب کا خبره کوي جام کاکو د حکومت د ایسایو د ایم اف مشرۍ کې اته کرب روپۍ اته کرب چې موږ حساب نه شو کولای اته معنا سل عرب یو کرب دی سل عرب یار سل عرب بیا اته کرب روپۍ د جنوبي بلوچستان لپاره یې شدي ولې دا زه نه یم د دې صوبې زه د بلوڅ سره جنګ نه کوم اته عربه چې تا په خزانه کې درلودې و بلوڅ ته دې ورکولې درې به دې ماته راکړې پنځه به دې درته ورکړې دوه به دې ماته راکړې شپږ به دې درته ورکړې نو ته په دې ورکوې خدای نه خواسته غلطه به زما خبره ته په دې ورکوې چې پر دې دی پر تا ټک کوي نو ګواته دا پښتون دې ته ګمارې چې ولاړ سه ملا دې ماته سه ته مې یو ټک وکړه تا ته به ماته عربه روپۍ درکړي دارنګه ملکونه نه چلیږي د عثمان لالا د شهادت په کیسه کې موږ د یو تحریک په ابتدا کې یو عزیزانو که ته یې فتوا راکړه دا زما وعده ده درسره که ته یې موږ ته فتوا راکړه او د جام حکومت موږ په یوه میاشت ونننړاوه زه به دا لنګوټه په ځمکه کښېږدم زه به دا وکړم که پښتون کام فتوا راکړه موږ پښتنو عزیزانو ته او تا د شا د خوا دوا راپسې وکړه خو دا انشاءالله مرن وګرځته د خدای نه پر برابرۍ دا جام به د خدای جاریږي د حکومت پرېږدي مړ به اخر دا څه شو ورل اخر دا خبره خو بزی خو پرده بم دا الزام لګیږي چې ستا په حکومت کې عثمان شهید شو دا ته اوس یو مویل کې ستا چې دلته نه اورم د ملیشیا سپایي دی اس اشاره کوم په تا د ملیشیا سپایي دی ګر دی وای و ماته دوی وای چې ته دا په پښتونخوا ولایت بوله کې دا پارټي دې ته نږدې ته زموږ د پاره کار وکړه ته دوی پېژنې کار وکړه موږ ته اطلاعات راکړه دی وایي ماسو زه دا کار نه شم کولی چې هر څه راکوي ویډیو میسج دی په دغه کې د ملیشیا سپایي دی د دې وطن دی بیا کې نوم ملګرو پیدا کړي درو به شي په اخر کې هغه کړی دی چې وروره دا زمړي په ما پسې دي وایي ته دوی در شناخت لرې خلک په نامه پېژنې چې هغه پلانۍ دی هغه نواب صاحب دی هغه رضا محمد دی هغه بابت دی هغه د عثمان بچی دی هغه د عثمان کور دی هغه پلانۍ دی چې غواړي مهرباني وکړه موږ دپاره کار وکړه دی وایي ما ورته وویل زه دا بې ادبي یم خدای دا دی ما زه کاوه دا سړی درې ورځې مخکې پنځه ورځې مخکې وژلی پیغام یې شته اوس یې زه درته ورورسم دا سړی وایي چې زه دومره بې ننګه نه یم چې زه د خپل کام پر سر خبرې وکړم نو څه به وکړي خو عثمان لالا رنګ مې شهید کړې دا الفاظ دي چې په غوښو مې په امبورانو کاږي زه د کام زه د کام جاسوسي نه کوم بل بابا ملګری دي ملګری څه کوي خوله یې د خاورو ډکه سه با پارټي دي دغه سرې په دغه کې جګړه کړې ده د زیرې سره زیر خوارکی په اسمبلی کې دغه پیش کړی دی د عثمان لالا قرارداد چې پر دې باس کړو دی ول هر څه ویل چې کاکا دا پارټي په خپله په جنګ سره اخته ده زه ستا نوم نه اخلم خو یو خاص درته کوم ګوره پښتونخوا د ګریوانه لاس وکاږه په لګیا اوسه چې څټای هر شی چې څټې ما ته یو سړی پر قرآن ویلی دی ما ته یو سړی پر قرآن ویلی دی او ګوکران ګواهی به خامخا منی ما ته په کلمه ویلی دي چې زه مېلمه کوم په اسلام آباد کې دا سړي زه د زیر سره جنګ کړی په اسلام آباد کې مېلمه کړم چې زه غواړم یو سړی بل ناست وم ول دا راته ویل چې د مجلس ته مخه به تی سره وپېژنم ول ما ویل ټیک دی ول دوی ویل دا سړی پزې که پلانۍ مړهیل دی یا پلانۍ بابړ دی یا پلانۍ هریپال دی دا چې قاسم زوی دی یا بل دی دا د پښتونخوا ملي امن پارټۍ او دی چې دی بریګیډیر پلانۍ دی نوم یې زما زده دی زه یې نه اخلم ګرد به کار سره کوو انشاءالله
ولدو ته ولي په پښتون خوا پارٹی کې هچ قاسم زوی یا بابر ورګری یا مرانی یا پز مش صدران کی چا ده په نور ټول سره په پښتون فامیلن پارٹی نور شي شوړ خو عین بی دا عین بلد استی بی په ووټ به حکومتونه جوړیږي پارلیمنت بی هلته به اختیار پر دې مجلس سره واوښتی دغه پر مخ دې پارلمان پر مخ راته وویل ول دول زما نوم برګر پلانای دی ما ته پلانی کور کمانډر وو چې پلانای مړ کړ او عثمان لاله نو د پارټي بل مرګر چې ما ته پلانی کور کمانډر وو چې پلانای مړ کړ ول ما ورته دا چې نو وجنو سیاسي تور به مرکو پښتون خان ملي پارټي بیا زو د پلانای برګر سره مرګری سو بیا نه حکومت رنګ کی دا پلانای مر راوستل دي دا پلانای مر راوستل دي دا پلانای مر راوستل دي پښتون خامله پارٹی موږ نه پریږد بیا دا د پهلوان سره یو بل سره تللی دی بلګه بلګه ډیر نه ولدا را ته ویل چې دولس شل کاله شل کاله کله خپل حکومت کوي پښتون خامله پارٹی بیا ولکه په دغه کې وویني په بلګه ډیر سال وجه ډیر سال د ولسونو مخه دا توپونه پیرون وشتل دا توپونه نمرود وشتل ته پښتنه کړې ده دا په دې توفونه کې شل کاله بیا ولکه وویني موسی علیه السلام د پیرون کیسه تسلدلې د موسی علیه السلام د پیرون په کیسه کې د خدای پاک یوه ګواهي شته په هغې موږ باور دی موږ څنګه کړې ده په هغه کې الله پاک وایي وایي د ظالم و د مظلوم په جنګ کې زه د مظلوم ملګری یم موږ مظلومان یو د موږ سره ظلم سوی دی موږ خلک وژني خلک ولالیي دا الله پاک دا گواهی کافی ده چې الله پاک دې چې الله زموږ ملګری خدای دې د جان ګردی لشکر زموږ خلیفه کې بیا به ګورو چې هر بلا کې ده لیکن دا غې ده پاره ما کلی په کلی موږ ګورو ازید ته چې په اړه پاتې کې ته که څه په تبلیغ کې ستاسو په تبلیغ قربان سم سلمیشتې ورکه درې میاشتې ورکه کال ورکه مولوی صاحب د جمعیت علما اسلام زموږ ملګری دي جمعیت اسلامي نور خلک عزیزه په یو خبره وزام پوکې ته د پښتانه کام تبلیغه یې ته د پښتانه کام جمعیت علما اسلامي ته د پښتانه کام ملک سردار ایوب یې ته د پښتانه کام پتی خان یې ته د پښتانه کام قاسم یې چې پښتون کام به عزت یې خدای نه خواسته ملک ایوب په ته کاجي قاسم د حاجي قاسم زوی مړهیل مشو کول پلانی کول موږ به ګرد به عزت یو د کام د عزت په سودا را روان شوي یو په دې کې به د موږ سره کومک کوه د خولې کومک د هس کومک د دس کومک د پوهې کومک چې هر سره ملګري شو انشاءالله الرحمن په چې ځانو بله خبره ته خلک کړي ناوخته دي مازدیګر د مخې خلاصوو لمونځ به هم کوو که خدای کول نن دنیا دې ته رسېدلې ده چې ځانو ته یې دغه ګوري پر دې سوچ وکړي کور ته نن دنیا دې ته رسېدلې ده وای دا د دنیا حیوانان په حساب وژني دا زریله ماران دا پړانګیان دا مزریان دا لیوان کژیان چغال ګیدړې مرغان دا په حساب وژني دا بیا د دنیا ښایست خرابیږي موږ پر دې سوچ کوو عالمدین به هم کوي تبلیغی به هم کوي حاجي ملک ایوب به هم کوي اڅکزی به هم کوي ترین به هم کوي کاکړ به هم کوي لر ور بېګر کوي چې هلکه موږ دغه پرېوتې کام یو چې موږ د زرکو عزت نه لرو نن ستا نه د سر حساب ستا نه چې د ژوند حساب ستا بیا د مې ما ترخه خبره ده زه په مجبوري کوم راباندې بوجم ده د دنیا دی منډۍ نه ده پاته چې په هغه کې زما ستا عزت نه دی خرڅوی په دې ته نه خلاصېږي چې هر ښځه خو اڅکزی نه وه هر ښځه خو ترکې نه وه هر ښځه خو غلجۍ نه وه هر ښځه خو درانۍ نه وه پښتانه خو وه یوه نه ده په زراو د دنیا ګرځي د دې وخت ډېر دی وایي منځونه صحیح ده پښتانه خو ده ما ته دغه وویل ما هغه ته بد هم وویل د شمن یو سړي راته وویل ژوندی به وي واوري به دا ویډیو به واوري ول ما خښتې راوړلې پنجاب څخه خښتې مې راوړې د خښتې داسې نور دغه رنګ خلک یو دی شرنګې ښځه په داخل وکې وه ما ته به مخامخ شوم ما ځان چپ کې بلې خوا ته ولاړم
بیا چې موږ کدی به بیا ځان پر ما برابر کی سړی دا بلای و څه بلا قصې د خلې خلو ډکه څه کوي راغلم په لارې کې کښېناستم او لارې په خښتې مې راوړې دا له دروازې د خوا راغله ول سړی زه به تا ته دغه کېږم ته له ما منډې پسې شوی ول ما ته څه کوې څه څه وکړم ول دې ویلې چا راوستې یم بلای خرڅه کړې نه په ژبو سره پوهېږم نه په دغه سره خدای ته وګورم ما درسره بوزم دوی ملامات در ما لاسپیم دکتور تن نه بیارم ما ژیره یې د خاورو ډکه سو خو راسپرولی ودي بیا مم کتلی یاره بلا شو ول یو سړی دا تیا راوستلی یم پرای بلای خرڅه کړې یم پلار مې هم نه دغه عجیزان دا زموږ د کام حالت دا زموږ د کام حالت دی په دې کې مړ درې کاله مخکې عثمان الله ته د خدای شوی کې مړونه ګواهي نه کوي درې کاله د مخکې موږ پر دې کام راوکړ چې وکامه راسي سره جرګه شو راسي سره کښېنو دوې درې څلور ورځې یو یو پسه به راولو یو یو پسه به راولو پښتانه لګیا ډوډۍ به خورو ملا به هم لګیا د ګرد جهان رېډیوګان به راسي په کومه ورځ چې د پښتانه جرګه وه د ګرد جهان رېډیوګان به راسي بیا همت وکړئ تا ته به ولاړې ملا ته به ولاړې پیر ته به ولاړې علي ته به ولاړې ابل ته به ولاړې چې څه کوو موږ به خپله خبره کښېږو نن د ظلم تناوله که ټینګ هم دي سست هم دي نن دنیا دومره سره رالنډه شوې ده دا جرګه دا جلسه ښایشه ولاړې دا اوس په امریکا کې خلک اوري دا په سیریا کې خلک اوري دا په جاپان کې خلک اوري دا په فرانس کې خلک اوري پوښتنه کوي چې دا خلک څه وایي که هغه ورته دا ښکنځل کوي بد کوي بل بد وایي وایي کاکا د خدای لیونی دي ورک یې کړه که هغه ورته وایي چې وروره کام دی وطن یې دی مځکه یې ده سیالي غواړي ملګري غواړي کومک غواړي خپل وطن راټولول غواړي عزیزانو د خدای جهان خلک به زموږ ملګري نه موږ چاته ښکنځل کوو زموږ دوی مور هم د پښتونخوا ملي عام پارټي کارکون ته په سخته نور ملګرو ته په خواس چاته به سپکې نه کوو قران کریم دا خبره کوي وای شمو من اغذ ايش کوم شي ځان خو شي بل نه خوش بل زید داس خبره کوي چې وروره کوم خبره پر تا بدل لږی غو بل تمکو انا پاک قران کریم کې داسې بده غته وای او خپل په لو قران ته وای د بل خدایان ته بد مو وایاست کله دی به بیا ما په بد نه یادی بل ځای وای وای چې په کومو ځایو کې زما نوم یادیږي سیر مسجد نه چې په کومو ځایو کې زما نوم یادیږي هغه ته د قدر په سترګو ګوره وروڼو مرزا مسلمانان بول شکر مسلمانان یو اوس مسلمانۍ دغه به هم برابروو موږ خو وایو سر نه په خلاصو قرآن کریم په آخري آیتو کې نن مخه په دې خوا شوه بسم الله الرحمن الرحیم الله پاک وایي وای ارایت الذی یکذب بالدین ته هغه څوک پیژنې چې د دین دروغجن دی یا دین درواغ بول بیا یې په خپله ښیي فذلک الذی دوی هغه کسان دي یدعو الیتیمه چې د یتیم دښمني کوي ولا یغدو علی طعام المسکین ګوره موږ به توبې کاږو الله پاک وایي چې کوم سړی د یتیم دښمني کوي یا د غریب د روړی بندوبست نه کوي د هغه د لمانځه سره لاس پرې وینځي هغه دې په ځان نه دخي کوم الله پاک خو ډېر باري ذات دی یتیمه سره به ښه کوي د مسکینه سره به ښه کوي نو عزیزانو د افغانستان خبره خلک کوي نو ما ته هم دنیا دې چې ته رسېدلې د حیوانانو په حساب وژني موږ به حساب هم مرو دا جرګه غواړي موږ درې کاله کوشش وکړي عثمان خان بیا د علي و د منظور سره مجلس وکړي سړی چې موږ راوړو پښتانه داسې چې کرجن خلک وي پښتونخوا راغوښتې د موږ نه درځو په ګډه یې راسې راوغواړي خو ونه شو اوس داسې حالات جوړ دي انشاءالله که خدای کول که مړه مرور نه وو که خدای کول بنو کې شاوخوا به جرګه راغواړو راځئ به خپل د پوهې سره به راځئ د خپل تجاویزو سره به راځئ ټول پښتانه وزیر د ډیورنډ لاندې خلک کښې به نو درې کاله درې ورځې به پر اوږه غېږو یو پسه به راوړه لاله وبه اوس یې مړی دغه کېږي به ملا به هم لګیا شي پیر به هم لګیا شي انشاءالله په سلا کې وایي ګټه د سلا به سره وکړو هنر به سره وکړو عزیزانو راغلي یو پا
په دا تاریخ کې ګرځو جام صاحب ذکر خو وکړي علي خبره ده علي وزیر د دې کورنۍ سره زما تعلق د شلو کالو سره د علي وزیر پلار مرزا علي خان نومېدی دواړه پښتورګې په پیسو لګولي وو یو بل ملک ورسره ملک بوستان خان زه نه پېژنم چې د کوم کلي ملک بوستان کوم کلي ملک بوستان خان به ورسره وو زه چې پارلمنټ کې موږ وو دا مجلس به مې سره کاوی چې وطن کې دا حال دی دا په ونیو کې هېڅ نه وو په ونیو کې پښتونخوا ملي اویم پارټۍ په پارلمنټ کې دا خبره وکړه چې ودغم پاکستانه دا پښتانه مه چېړه علي ورور یې شهید کړي زموږ ملګری وو شاه عالم یې شهید کړي زموږ ملګری وو پنځه شپږ اووه کسان هغه وخت دغه وو ما موږ دا ورته وویل چې سړی دا د پښتانه مړي ته دی مه بوله چې خدای مه کړه دا بې غیرته خلک دي دا خاموشي د دا کام په دې کوي چې دا کام د بدۍ په معنا پوهېږي هغه به چې بدۍ نه وه دونې مړسو کوم بدۍ کې خدای خبر څه چې جوړېږي دا موږ ورته وویل چې هلکه دا لمبې به پاکستان سوځي نن هغه ورځ راغلې ده بد حال دی په هر ځای کې دا وزیر دا مسعود دا بېچني دنیا ګرده سوات په زرګونو خلک نو عزیزانو علي وزیر هم ان شاء الله د دې احتجاجي تحریک له ملګرو سره مشوره کوو د دې احتجاجي تحریک یوه برخه په کار ده یو ځای موږ واچوو د علي د خلاصون دپاره د پاکستان آئین و هر انسان ته د پارټي جوړولو حق ورکړي د پاکستان آئین و هر انسان ته د خپل ظلم خلاف د خبرو حق ورکړي قرآن کریم وایي و یو د مظلوم شکنځه زه کله کله برداشته والا پاک وایي سپکه وایي چاته مه کوئ لیکن زه د مظلوم کله کله شکنځه مظلوم بل څه لري چې پر سر دې ووایي دی خامخا وایي چې ستا زګه یا ستا پلانه یا ستا پستانه الله پاک له وایي زما د زه د مظلوم شکنځه هم برداشته وم دلته موږ ګرد کام په تکلیف یو تا فیصله کړې ده ته موږ نازولي ځوانان وژنې اوس ګسې په کور راننوتې پښتانه نن هم مومندو کې نن هم په مومندو کې چې د چا پلار چا وژلی او زنانه ورسره ملګرې دی چک نه پر کوي یو زنانه په مومندو کې نن دی ده لکه تیغبندي د بدۍ خاوند چې ځي یوه زنانه ورسره وي نو دوی ورته ناستې غرمې کوي ما ته دلته د دې وطن چا خبره وکړه ول زموږ د یو چا سره بدۍ وه د پښتنو داسې درښیم پخوا شل کاله مخکې بیا زموږ هغه سړی چا مړ کوي بیا غوفال راواستوئ چې موږ دا درېیم وار دی موږ دوه واره نور درلو تاسو کور ته کښېنستو دا سړی تاجد له راواتئ بدنۍ به ورسره وه د اودس تیاري چې به یې وکړه دا دوه واره موږ ځکه ډزې نه پرې وکړې چې د ده به واګه په لاس کې وه بیا د بي ډېره وام سړی که موږ ډز پرې وکړو د ده خوار به دا واګه ده سار به دی بې ارزه پروت وي ول دوه واره موږ خوارۍ کړې وې ستا کور ته راغلو پر ده موږ ډز نه وکړې درېیم وار چې ده څنګه واګه وتړل زموږ د ډز وار شو دی خواره کوي موږ مړ کوي پښتانه یې سر درئ نو پښتانه خو د مدعي سره وایي حیا کوي تا میله جوړه کړې که په کور راغه نه وځي په کور کې بچیان واړه مور پلار لونۍ ځان څه ورکړه دې دپاره موږ به دا کولی شو ولې به م کول دا ځوانان دي لیوني لیوني دا ځوان خدای لکه لیوني سره لمبر چې اوس یې غږولی وی چا غږولی وی دا د عثمان کوچنی بچی چې درځئ بسم الله دا د کوچ تارنې دا د کوچ پلانه په یوه ورځ به کوچ په یورو بدله سوی بیا نو موږ داسې نه یو چې موږ به تازه وژلی یو حساب به سره کوو حساب به سره کوو حساب شته په دنیا کې قرآن کریم وایي وایي په انتقام کې ژوند دی په انتقام کې ژوند دی لیکن موږ داسې نه کوو موږ عزیزه کار څه کول ستا په مشوره به کوو ستا په مشوره به کوو عقل برا سره شریکه یې پو برا سره شریکه یې د کام په معنا هم د دې دپاره عزیزانو موږ ګرځو په ټول وطن کې په ټول وطن کې غږ کوو موسی خیل له موږ لاړو موسی خیل سردار راسره دی ملګري راسره دی ګرد عزیزانو کور یې ودان له موسی خیلي له سره تر بره
بوزدار بلوچ پکشی جعفران پکشی دا نور عزیزان چې څوک نیم خلک هغه چې زموږ د پارټۍ نه و ډېر په احترام رالو ډېر ښه دغه یې و دغه مړانه د مشر مراني عزیز کړې ده هریپال کړې ده بابر کړې ده دلته رضا احمد مجلس کاوه د بابر ذکر دی نه شو د خدای مکو سره کږه ده هېر یې سو دا ټکې مې هېر شوی زه تکمیل کوم دلته وروره عزیزانو که بابر یاست که هریپال یاست که مراني یاست موږ وروڼه یاست موږ عزیزان یاست داری پارتی چې اس خدای ملره زموږ د تای ته دا وخت درکو ته په جمعیت کې په اخلاص درته وایم ته د جمعیت د پارتی په حیثیت چې کومه نیمګړتیا په پښتونخوا کې وینې موږ ته وایم ته سردار یې ملک یې اشک د کاله یې بدلجان لاله د خدای جوړ کړي نه جوړ دي کړي راغلی وو دا اشک د کاله یې که خوار غریب مرانه یې که هریپال یې که بابړ یې وروره ته زموږ کام یاست موږ ته د ورونو رنګه وایاست چې وروره د غمونو سم اخلي پردانار سم دی دا څه کاجه سره نیول که موږ نه مولا موږ په تیګرن مجبوری می دا د پیغمبرانو مجبوری و یو سړی به الله پاک اعلان کړي چې ورور ته زما پیغمبر د پیغمبر جنت تړلې و محسوم و هغه ته به وویل چې وراره ورسه خپل کان ته دا بیان وکړه ډبرې به ته پر سر وړې کاڼي به ته پر سر وړې وهل به ته وړې کدی یو وټه پیدا کا یو وټه کدی پیدا کا بیا نو نصر من الله والفتح الكريم نو چې د پیغمبر د پاره ایم شرط داده چې وټه به پیدا کړي موږ خو د خدای غریبان غریب خلک د کوم خو عزیزان و راسي د موږ سره مرګري سي پردا له ولا کې د سره بند شو د نور سره ما سره نه کړي د پښتانه کام لشکر را جوړ ک زه لیکلی در کوم زه مشري ولا کوم ته په مخه ته په مخه سه خالی دا وعده به کوي پر شا به نه راغورځي پر شا به نه راغورځي دا زموږ وعده ده کې وته ده چې ته یې وټاکې چې ته یې وټاکې ګسر زموږ د وطن کمزوري پښه مې وټاکله چې ور دا سړی یا دا ډله یا لس کسه رابري را وټاکې ته یې را وټاکې موږ ته ملګري یو موږ ته سپایان یو البته مشوره کې به درسره ګډ یو که مشوره د خیر وه د قران د لارې و د پښتو د لارې وې مني کین پروا نه لري وړ په واښ نو ځانو افغانستان خبر بل لس بنځم ته کوم منځو وخت ځانو د افغانستان ګر جان پور وړي روسیان په دې معنا پور وړي دي چې دوی افغانستان لران بیا چې دا هر څه ویل پلاني پارټي راغوښتم انقلاب راغلی و پلان او پلان او هر څه چې وه دا رالو بیا امریکې ډله سره جوړه کړه چې دا روسیانو ډېر ظلم کړی دی یو کوچنی افغانستانو د هغه استقلال یې خراب کړی دی موږ د دې افغانستان د استقلال دپاره پیسې درکوو روپۍ درکوو ډالر درکوو ټوپک درکوو افغانانو ته تیار موږ سرونه لرو افغانانو سرونه پر میدان کښېښوو د افغانستان په جنگ کې عزیزان دا هر پښتون باید ووایي د افغانستان په جنگ کې د سکیمو ماسې او سکیمو یو کام دی د ځمکې پر لوړ سره ووسي دا سپین یژو د دې سره ګزاره کوي خیمې میمې یو سکیمونه دی راغلی نور د افغانستان جنگ له د هر مذهب خلک د هر براعظم خلک د هر رنګ خلک خدای منونکي ده اعوذ بالله خدای نه منونکي دا ګرد راغله دالته د یوه ټمبه ماسې وه د دنیا هر وسله استعمال کړه د سعودي نیولې در دغه پورې څلور پنځوس ملکه مسلمانان راغله و ظالمانو موږ خو زخمي یو موږ خو په جنګ سره اخته یو درژونو مې سره نیولي دي تا یې چیرې کړي وکړې نور دې ولاړ سي و د سعودي شهزاده ته خو زه د مکې متولي یم ته وا زه د ګرد اسلام پاچا یم د قرآن حکم دی چې دوې ډلې د مسلمانانو په جنګ سره اخته سي ورسی منځله په منځ کې وګورئ بیا چې مو تحقیق وکړ چې ګرم وو د هغه لاس وپېچي او تر هغو مجن ولاړېږي چې روغه مې نه یې ورکړي نور که نه راځي مسلمان خو ته خو راځه که ته هم نه راځي نو عزیزه موږ ته پاته ده موږ ته پاته معنا پښتنو افغانانو ته پاته ده ما په وار وار خواست کړی دی د طالبانو د مشرانو سره د حکومت د مشرانو سره مولوی فاضل اخوند مولوی برادر مولوی پلانی واجه زانو خدای ته وګوري
طالبه پرده کته از پر افغانستان خلق ګرانی فن خو دي خلق ووتل کښینه مشوره سره وکي یو شپږ میاشتې زخمونه وڅټي بیا انتخابات اعلان کړي مولوی فضل الرحمن دلته الیکشن کوي پلانې مولوی صاحب یې کوي الیکشن وکړه طالبه کتا وګاټي بل څوک درځي که نه درځي پښتونخوا ملي امن پارټۍ سره به دغه موسخیل د مرانۍ درې درې کسه موږ به ګرد درس مبارکې به درکړو ته به زموږ وزیر اعظم که د بای لوغ ویمن په توپک مې څه کړنې سره نیولې دي سره لګیا یو بسره دا خبره زه بار بار کوم په دې کوم ښه دي خلکو ته ورسېږي خلکو به ویلی ول ولیارو میدان چې غالي ما یو پوه سړي زه پوښتنه وکړم ما دا میدان چې غالي بیا څه بدی دا څنګه کیسه ده اشتلا ده کردار دول په پوهېږم نه نو د جنگ شیان خو په حیوانانو کې یار مزریان دي بیا پړنګیان دي بیا یژان دي بیا کاژیان دي بیا لیوان دي بیا پلانه ده اخري پاتې خو نو ګیدړ ده بیاو مطلب دا دی موږ به زله وژنو طالب هم افغانستان دی ځوان هلک دی غریب د شل پنځه ویشت کال ابل خوارکۍ چې هلته ولاړې ځوان هلک وردي هغه چې د وطن په تڼه کې د مڼېخوا په تڼه کې مراړۍ ناستې خود بې دفاع کوي دا مراړۍ په تڼه کې ناستې دا مراړۍ او ملا مراړۍ لګیا دي په ګولیو زله وژنو دا جنگ میدان له خو وروره هر ژړغوړی نشي ورتلای زموږ د جنگ سړي خو له کونو مړه شو خدای نه خواسته اخر به جنگي خلک ختم شوي به په میدان به ګیدړ پاتې وي افغانستان به زموږ د لاسه وتلی موږ خواست کوو تی ته خواست کوو که د چا سره شناخت لري مولوی فضل الرحمن سره زما مجلس هر وخت دا اوس درې ورځې مخکې مو سره مجلس و دا یې خبره شي وڅه پکې سیاست ما سیاست به اورېدلی دي چا به اختلاف وي سره د قرآن کریم په فهم چې څونه سیاف صاحب ما پوه لیدلی دي ما غوږ ورته نیولی دي ما ډېر کم طالبان لیدلي هغه پراخوا ولاړ دی مولانا پلانه پراخوا ولاړ دی مولانا پلانه خو پر دې خو اوس موږ څه وکړو چې یوه خوا ته وګورم هم ته یې بله خوا ته وګورم ته یې موږ غریبان څه وکړو د چا ده عمر راځي سره کښینو افغانستان پاکستان ته موږ دا وایو مهرباني وکړه په افغانستان باندې نه چا خوړلې ده نه څوک ور خوړی شي که ستا دا خیال دی چې امریکا در خطا وتی له فرانس خطا وتی جرمنی خطا وتی پلانۍ خطا وتی زه ایران تکړه خلک یو موږ یې خوړی شو که د تا سه افغانانو ستا د مور نوم نه کوي زما د مور نوم رابدل ولې خلک دې ته مجبوره کوي چې اخر په پارو کوڅه کې په ګولۍ زروو یوه خبره بل خواست کوم اخري خبره ده عزیزانو دا د غم بیا او داسې حکومت دا د غم بیا او داسې ادارې لګیا دي په کلي کې د خدای ناپوه سړی پیدا کړي لس کله شنکو په ورکړي پنځه سکیله ورکړي یو کارډ ورکړي بس ته ګرځه په علاقه کې بس کاریپال بې عزته کوي که مراڼۍ بې عزته کوي د چا پلار تاته نشي درېدای عزیزانو دا کې مهرباني وکړي دا په هر کلي کې ایله کړي و دوی ته زه خواست کوم دا پهلوانان چې دا سکیلانو توپکې وسړی و خدای ته وګورئ دا مراڼۍ و مسخیر و دا زموږ د غرو خلک دا پونده خلک اوسېدل دي دا مالدار خلکو به د لاندې پسونه په دوی به را جلا کړه دغه څه د میاسه نو خوراکي ته به دوې دوې لپې وربشې ورکولې ده به لم ورته شوراوه د چړسه را سره کوي د چړسه را سره کوي چې د مینې باده راوالوتئ د به پر غاړه لاړ شو دا د لاندې مړ اوس سړی د لاندې مړونو څه جوړوي که سم ده چې داسې میدان کې لکه د لاندې پسونه مه لیونې کېږئ لا کې د غم کلاشنکوف تا کلاشنکوف ته خپل ورور په وژنې تا وژنې بل څه ولاکه ته وي عزیزانو پر دې خلکو موږ غږ سره کوي زموږ د کام شریک غم دی افغانستان به خدای خلاصوي الله به خلاصوي ولس به خلاصوي دنیا نن داسې یو خبره وه دروغجنه وه دروغ سپورې لا نه پخه شوې داسې یو غږ اوسو چې شاید افغان حکومت یا امریکان یا پلانه یا پلانه او طالبان مجلس سره وکړي داسې یو خبره راغله بیا ورکه ده چا نه ده کړې شپږو میاشتو دپاره به امن وي ورکه دا د شپږو میاشتو دپاره امن دوی جوړ کړي زه د پیسې ډېر ټینګ یم یاره انشاءالله درې غوایي خو زه خیراتوم درې غوایي خامخا خیراتوم که مې اول نه کړه خیرات درې خامخا خیراتوم عزیزانو الله پاک دې تاسو ټولو ته عزت درکړي موږ ته مې عزت راکړي درې نارې کوم هغه جواب راکړي ته نه یې نه کوم چې زه خلک دوکه کوم موږ دا وایو پښتونخوا ملي امن پارټۍ موږ وایو چې د پښتانه سړي قدرمن سر
باید چې دوه ځای چچي یو ځای چې الله پاک ته پر لمانځه ولاړ دی کې سر چچي نه دی کړل او یو ځای چې دی د مرګ پر تخته یې کې سر دورې دورې کیږ نه دی کړل بل ځای چې د پښتانه د دغه دستار سر چټیږي دا بده خبره نو ځکه زه وایم چې راسې ښه ایمان پر الله ټیم کړو زه به هم نارای تکبیر ته به وایي الله اکبر دوی درې به نورې وکړو دا به اوس ګډ منځونه به وکړو بسم الله الرحمن الرحیم نارای تکبیر نارای تکبیر پښتونخوا مرانای هریپال بابر موسخیل التای ټول زنده‌باد